السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دالله سبحانه وتعالى نوميد تتاسو طولبا خي أو روغبي أو لم أميش خاد أو بات ساتا والذي استاسو طول الدنيا وخيرت خيستكي. دا مختصر ویډیو د یو خبرې د وضاحت لپاره زه کومه، او هغه ده چې د یو څو ورځې کېږي چې زما په باره کې د دروغو خبر نشر کړی دی، او یو دغه شان یو پروپیګنډې جوړه کړې ده، او هغه ده چې دله چا په خوراک کې زهر ورکړی دی، او د هغې د لاسه دې سخت بیمار دی او په هسپتال کې داخل دی، او ملګري او خویندې وروڼه او علما او مینوال ټول په تشویش کې دي، او دنیا میسیجي او ټلیفون ناراضي بار بار ما ته زموږ ملګرو ته، څوک چې دا پروګرامونه چلوي د دې صفحې اډمینان چې څومره دي ټولو ته بار بار میسیج راځي، او هغو ما ته میسیجي کوي، او زه مجبوره کړم په دې ویډیو کولو باندې. هر سړی دا تپوس کوي چې داسې چل شوی دی او څنګه شوی دی او اوس کمځي کې اوس څنګه. نو زه د دې خبرې د وضاحت په دې خبرې وضاحت په دریو نقاطو کې کومه. اولنۍ خبره دا ده چې الحمدلله ثم الحمدلله، زه خر وغره مټ یمه، نه چا داسې څه قدم اوچت کړی دی چې مالی خوراک کې زهر راکړی دي، او نه زه داسې بیمار یم چې په هسپتال کې داخل یم. والله دې موږ ټول د داسې بیماریانو نه په امن او امان کې ساتي. د الله د رحم او د کرم نه بعد، او د هغه د توفیق او د خاص حفاظت نه بعد، چې ستاسو په شان قدرمن او ګران رونه زما او خویندې او زما دپاره دعاګانې غواړي، نو د الله نه مې امید دی چې الله به ما نه خرابوي او نه به الله ما ضایع کوي. خو ستاسو دعاګانو ته ضرورت دی، او همیشه موږ په نیکو دعاګانو کې یاد ساتئ. دویمه خبره ده چې د مسلمان شان دا نه دی چې هغه هره خبره چې واوري نو هغه نشر کوي. او الله سبحانه وتعالی په قرآن کې د ادب موږ ته ښوولی دی، رسول صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې ښوولی دی، یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجهاله فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. الله دې آیت کې د ادب ښوولی چې کله تاسو ته یو خبر راورسي نو د هغې تحقیق کوئ، فتبینوا خا تحقیق کوي، معلوماتو کوي، د هغې نه بعد خبر نشر کوي. نو زما ټولو وروڼو او خویندو ته نصیحت دی چې چېرته هم تاسو څه خبر در ورسي نو اولې معلومات کوي، تحقیق کوي، بیا نشر کوي. هسې د مسلمانانو زړونه به خفه کوي، او تاسو هم کیدای شي په یو ګناه کې واقع شي. درېیم نصیحت هغه وروڼو ته دی چې کوم چې دا خبر نشر کړی دی، او هغو ته زه دا وایمه چې الله سبحانه وتعالی دې تاسو ته هدایت وکړي، او الله سبحانه وتعالی دې تاسو ته نیغه لار وښیي، او الله دې تاسو ته د ګناه معاف کړي. دا تاسو هیڅ شک نشي چې دا تاسو د ګناه کار کړی دی، او هغه په دې چې یو خو هم دروغ ویلي دي، دویم دا چې بیا هم د مسلمانانو زړونه خفه کړي دي. ما ته پته نشي چې دې خبرې د نشر کولو به څه مقصد دي، خو که چېرته زړه کې د دې ملګرو او د دې وروڼو په زړه کې څه بغوز وي او څه دښمني ما سره، نو هغو ته زه دا وایمه چې مسلمان مسلمان ته زړه همیشه پاک ساتي، او که چېرته داسې خبرې چې زه بیانومه په درس کې په بیان کې او هغه کمزوري، نو زما په خبره باندې رد داسې کوي چې د قرآن او د حدیث په رڼا کې د دې خبرې وضاحت کوي چې زما خبره کمزوري ده، نه په دې چې د خپل زړه تشفی په دې کوي، او خپل زړه په دې مطمئن کوي چې په ما باندې دروغ زما په باره کې دروغ نشر کوي، او د هسپتال کې دی او د دا دی او دغه دی، ځکه چې ته مړم شم او د دې دنیا نه لاړم شم، نو بیا به انشاءالله دا حق چې دی دا به همیشه زوروري، او دا حق بیانوونکي به ښه ډېرې په هر وخت کې بإذن الله، او حق به واضحه کېږي په هره ژبه کې په هره ځمکه باندې. او الله سبحانه وتعالی داسې الکان پیدا کړي دي، داسې سړي من المؤمنین رجال په مؤمنانو سړو کې سړي شتي چې هغوی به په هر وخت کې حق بیانوي، او هغه په دې خبرو سره څوک نشي کمزوري کولی.
چې دغه باره کې دروغ نشر کوي یا یری یا نور دي سي خبري. نو دغه رونو ته زه دا وایم الله تاسو ته هدایت وکړي، زما زړه بیا هم تاسو ته پاک دی، ځکه چې که مسلمان شان دا دی چې هغه مسلمان ته زړه پاک ساتي، او که چېرته ستاسو زما سره څه اختلاف وي په یو مسله کې او ښه باندې نه لګي، نو زما د مسلې رد هغه په علمي طریقې سره کوي، په ادب او په احترام سره، او په دلایلو د قرآن او د حدیث سره. الله سبحانه وتعالی په موږ ټولو باندې خپل خاص رحم وکړي. دا مختصر پیغام دغې دپاره دی چې ښه مطمئن اوسئ، ښه مطمئن اوسئ، او دا درسونه چې ما یو څو ورځې بند کړي وي، نو دا هم زما څه مصروفیت دی. انشاءالله په روانه هفته کې به دا درسونه بیا شروع کوم. الله سبحانه وتعالی په موږ ټولو باندې خپل خاص رحم وکړي، او کم رونه او کم ملګري چې د دروغو دا خبر نشر کړی دی، الله دې هغوی ته هدایت وکړي، او الله سبحانه وتعالی د هغوی زړونه د دې مسلمانانو دپاره پاک کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.